السلام علیکم او ستړي مشه د پروګرام ولولې سره د واشنگتن ډي سي نه زه وکیل خان يم نن په دې پروګرام کې تاسو بوزو د خیبر پختونخوا سرکار په خبر ته چرته نه چبره سره اسماعیل خان ملګری کیږي د اسکایپ لیکه باندې او ور سره به خبرې ترې کوو اسماعیل خان د ټرکونو باندې د آرټ کار کوي او د دې ترڅنګ په چینکونو او پیالو باندې هم د آرټ کار کوي دا وخت را سره اسکایپ لیکه باندې په دې خبرونه او کنه په دې خبرونه کې ملمه ده ور سره خبرې ترې کوو اسماعیل په خیر راغلی ستړي مشه السلام علیکم جی وکیل بای سنگه تاسو خو یې جوړې طبیعت هم کړې امید لرم چې خبرې جی مننه اسماعیل مننه تاسو هم الله دې وکړي روغ جوړ یې او په شروع د دې نه کول غواړم اسماعیل صاحب چې دره تو وایي چې خپل خپل تاسو یې د کم ځای اوسه کوي خپل خپل کزم غوړي دن کو کتون کو تو وایي زه دلته مین پېښور چې کم دی نمک منډي بازار کم چې ټول ورلد کې چې د غوخې په لحاظ سره په چنل کې کی چرسی تکا والا دې سره جوښ شا قبول او لیاره غې سره د مونږ رهایش ته بازار شا قبول ها صحیح سمه ده او کار څه کوي دا خپل کار وته واضح کې ته ټرک آرټ او په مطلب دا کوم په لوخ لرګو باندې کوم ته آرټ کې دا وته واضح کې څه څه کوي تاسو جی زه خپل یو ټرک آرټست ما زما تر چې کوم شیر محمد هغه په دې ټرکونو باندې په دې بسونو باندې دا څه مختلف شیزونو باندې باغې دا ټرک آرټ کول شیر محمد استاد چې کوم هغه یو نامود آرټ او هغه په دې خیبر پختونخوا کې خپل یو نوم لرل اغه نه ما به دا ونری زده کولې دې تر دما شوق او دما لګن او ما ویل چې دا ټرک آرټ از زده کما دا به چې ما کول دې تر به مال سکون ملاوي دل او کار به دما کم خوښ شي کوم هغه به پوره کېدو نو ما به خپل تر نه دا ټرک آرټ از زده کله بیا چې کله عالمی وباراله کرونا نو ټرک آرټ کار چې کوم ډیر متاثر شو زدا سي کور کې ناس تم دما ذهن ته یو خیال رالو چې ولې نه په دې چینکونو پیالو باندې دا چې زمو ډیکوریشن شي زنه دي پدی باندې دا ټرک آرټ کار حکم هغه ټرک آرټ کار چې ما پاغې کله وکل نو ما بیا دلته یو سیټ جوړ کل کم چې دمو د پېښور ټریډیشن کا وخانی دی هغه چې نکونو باندې مې یو سیټ جوړ کل او دلته دمو کم چې آرکیالوجي ډپارټمنټ دی ډاکټر عبدالسمد کم چې د تاریخ محتاج نه دی هغه دی آرکیالوجي د پاره ډیر کارونه کړی ما هغه ته ورکل هغه زما ډیر اوسل افزایی وکل او بیا زما د لغز جوړ شوی شیزونه دا ته مختلف امبیسیډرانو ته گیفت کړل لکه څنګه غي سره چې چاینا امبیسیډر شو بیا زموږ سیکرټری سیبو سپورت کلچر ټوریزم آرکیالوجی ان میوزیم عابد مجید سیب هغه زما ډیر ستاینه وکړه او هغه بیا زما د لاس جوړ شوی شوونه دا ته مختلف امبیسیډران لکه غي کې د کینیډا امبیسیډر وغه ته ورکل نو دې سره سره دا ټرک آرټ چې کوم دی چې نه کونو په لو باندې دا کار کوم نو دلته چې کوم د آرکیالوجی ډپارټمنټ ډایریکټر دی ډاکټر عبدالسمد سیب اگر کے پی کے طرف نہ دا فارن ڈیلیگیشن راجی اگر تک گفٹ ورڈ کی جی تو دی طرح دم دا ٹرک آرٹ جاری دی جی ہاں صحیح او لوگوں تو وضاحت غواړم غواړم چې ستا بزنس یا ستا دا کار چې کوم دی نو دا ته څنګه مخ پړوان دی بوزي تاسو وایي چې ځنه گیفتونه یعنی ډاله مشرانو ته نړیوالو مشرانو ته ورکوونکو لپاره یا چې کوم دی نو په پاکستان کې د نورو ملکونو سفیرانو ته ورکو ورکول کیږي خو زه غواړم چې لومبه زمونږه اوریدونکو او کتونکو ته دا واځه کې ټرک آرټ مو ټرک آرټ نو مخلو دا ټرک آرټ دیسه شي ټرک آرټ چې کوم دی ټرک آرټ یو انمول چې کوم دی انمول اونر دی کنه جی دی چې هر یو اونر سره ستا لګنې شو کی نو هغه تر پر انمول دی نو دا چې ټرک آرټ اب یو اونر دی انمول دا هغه د دې تکم دا فارن ډیلیګیشن خلک دی لډی ر ترجیح ور کوي او اوس کوم چې دا د ډیکوریشن سامانونو لرا کنورټ کړي رنو دی کې چې د ډیرو خلکو دلچسپی دی چلوي چیرې موږ لم دا اونر وخیا نو دلته مختلف او باخه او باخه غواړم ټرک آرټ څه شي ته ټرکونه جوړه پاغي لیکل کې دا څه شي روان ټرکونه یعنی چې کم نه کم چې دا ترانسپورټ کې پدې ته لیکل کې دا راته واضحه کا آرټ څه په ټرک تاسو څنګه آرټ کې کم چې موږ دا پدې سرکونه باندې تاسو ټرکونه ګوري د ثواب ټرکونه د مردان ټرکونه کم دا لوډینګ ټرکونه چې دا سي بسونه دي دی باندې چې دا کم آرټ شوی باز جوړ شوی شیر جوړ شوی ګلونه جوړ شوی دا ته مختلف کرنل شیر خان تصویر جوړ شوی دا ته مختلف کنا یا پلیکل شوی چې ما کی دعا جنت کی هوا تم جیو هزارو سال هر نمازی کو سلام نو دا ته مختلف جملې کم چې دا گاړو والا خوخی اغه جملې چې غېد کم وی مونږه اغه ته به انتخاب کو چې دلته به دی دی کې به کم جمله مزه کوي چې دا زی به خستک کاری دې سره مونږه دا ټرک مکمل تیارو جی صحیح مطلب یو رقم ډیکوریشن کوي تاسو په ټرک باندې ډیکوریشن بالکل دې کې هغه کې د چمک پټۍ کار بیلی د لاندینګ لارونو کار بیلی تاسو مختلف ډیزاینونه نه کنه د کې ثوابه والا ټرکونه بیلی به دې کې د پنجاب کم
ترکونه چې اغه دوی چې مونږ ته کار لګ دا ګلونه پکې زیات واچو کم چې زمونږ د لنډی کوتل ولا ترکونه دي اغه دوی چې مونږ ته ميده کار وکا صفای باریک باریک کار وکنو دا سه مختلف کم گاړو ولا چې کم ډیماند کوي اغه ډیماند مطابق مونږ اغه ویلا ترک تیار وږي صحیح زیات زیات در شي غوښتنه پکې کیږي چې سپې ولیکا یا سپې جوړ کا پر جی نن سبا خو جی ډیر چې کم دې د شاته ترکونو باندې کتا سو خیل کړی دا شاته ډاله چی کنه جی دیوانی دا زرق شو سندری شو دا سه مختلف سندریان شو دا غیر ډیر ډیماند کیږي خود زرق او د تنزری ډیر ډیماند کیږي چې هغه غاړو ولا و چې را مونږ ته تاسو په دې ټرک باندې شاته یو خپل غوندي زرق جوړ کړي ولی ودا د نظر غم دې کنه نو باقی چې غاړو ولا کم ډیماند کوي مونږه ماغه کار کوو جی صحیح چې لګا غاړې د نظر نشي چې پری نوزی کاندې ته پری بالکل تاسو وایئ چې د آرکیالوجي ډیپارټمنټ تاسو نه چې کم دین تاسو دغه ډیکوریشن شیزونه کم چې یعنی چینک شو پیالې شو په هغه چې کم تاسو آرټ کړی وي کم لیکلوم کړی وي په پیال چینک او پیالو باندې څه لیکي هغه باندې څه کوي چینک او پیالو باندې موږ دې کې به اوس هر سړي خپل ډیمانډ دي کنه چې تو کوئی په دې پیالې باندې وی دي کچې دیک مگر پیار سے کنه تم جیو هزار او سال بس یا سو کوئی زمانوں پی وی لکا یا چینک تم ګورو دا من درته شو اوس نه کیش پختو کې پوی لکا کنه ودا اردو پردو پی لکا صرف نن نه پختو کې مې لکې سو کوئی وی لکا چې د نظر مشي مګور چې نس وې مختلف ډیمانډو نه کوي کنه چې نو دا چینکو نه مګور چې دا پیالو وای لکلی چې پیالو باندې جی پیالو باندې ټریګانو باندې جی مختلف او دا جی بیا موږ دلته د شاولی قطار نه زو دلته نه چینک راولو پیالې راولو اغه ته موږ رګمال ویني سو اغه صفا کو اغه ته یو کوټ استر ورکو بیا رنگ ورکو بیا چې کله موږ اغه تیار کو اغه لپاره موږ شاینینګ لپاره وارنش ورکو چې دا تیار شې موږ پلاستیک کې بیا بند کو بیا ورکو جدا نو دلته موږ بیا زدې سمسته ته ورکم نو دا چې کم دې دلته کم ډیلیګیشن راځي اغه ته ورکې نو دلته جی ز خپل وین د ټرک آرټ چې کم دې دا ورس پورس ختمي کې لګیا رہیږي ما دا چې تاسو پلیټ فارم باندې نور پلیټ فارم باندې ویلې دي چې حکومت ته پکار دي چې زموږ د ټرک آرټ یو وړ غوندي اکیډمي کلاو کې زموږ کم راتلونکي نسل دې زموږ چې راتلونکي کم پل دې زما دا میشن دې چې دا ټرک آرټ ژوندې وي او زموږ راتلونکي نسل چې کم دې کالجونو کې یونیورسيټیانو کې دې کې موږ دا راتلونکي نسل لپاره دا ټرک آرټ مو کو دا چې زموږ قابل قابل استادان دي چې غیدو لچې دا سه پلیټ فارم نه ملایوي چې غیدو خلک زده کړو کې دلته حکومت تم غوښتن هم کولې چې دا هر ما خپل هم چې کوم دی خپل بچول ز سبق سره سره ز دا ټرک آرټ کار هم خېمولې چې دا هر مور او پلار یو خوایشي چې زما بچي دی سی ایس ایس کې انجینیر دی جوړ شي ډاکټر دی جوړ شي زمام دا خوایش ته چې ز خپل بچونه چې دی زما یو لور دا لایبا ګل اغه ل ز سکول سره سره ول ز دا ټرک آرټ هم خېم ز هم چې بچي ما نه پسته به دا ټرک آرټ ته ژوندې ساتي تعلیم سره سره بت دا ټرک آرټ اونرم ژوندې ساتي او زما دا خپل خواهش دی چې زه اغه نه یو ډاکټر جوړ کم ولی چې د یو انسان ژوند بچکول د ټول انسانيت ژوند بچکول دی دا زما خپل یو میشن دی سټرګل دی نه نت دا به خپل جاری ساتم او الله به ان شاء الله دا ضرور پوره کوي جی سمدا صحیح اوس تا په خبرو کې دوه درې پښتنه نور راپورته کی یو خطا چې کم دین کوم چې آرکیالوجي ډپارټمنټ ته سمسې پچ تاسو دا پل لوخی یا چې کم تاسو جوړ کړی وي آرټ پک تاسو کړی وي دا و تاسو ورکا وې تاسو د دې سم موایزه ملاوي کی کنه ریټرن کی کنه بس دا سه تاسو موږ ګیو په نظر نه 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 جی نه جی نه سمسې ماته د دې پیمنٹ کوي باکه دا او هغه وای چې هغه د اونرمندانو ډیر قدر کوي ډیر عزت کوي اچو سمره اونرمن خلک دی او چا کې ټیلنټ دی اگر مخ کې کوي نو موږ دا و چې را حکومت هم د سیسنګ سمسې دې د حکومت هم چې د اونرمندانو چې مرستو کی او دارا مخ کی نو زمون د اونر ډیر مخ کی لاړ شو موږ بچې د خیبر پختونخوا نه بلکې د ټول پاکستان نمبر او خانه کولی چې خیبر پختونخوا کې ډیر کافی ټیلنټ دی چې سمسې حکومت نه یا آرکیالوجي ډپارټمنټ حکومت نه اخو څه خبر ټیک ته جدا کوئی ډپارټمنټ دی کنه د خپل تبه تور یو کلاس 4 دی ټیکو ما حکومت ډپارټمنټ نه سرکار اخو سرکار ډپارټمنټ دی جی لکه حکومت سمسه چکم زو یو کلاس 4 مغه ما سرخه سپورټ کوي کنه خو زم چې حکومتي سره باندې ما سره سپورټ وشي نو زبد اونر نورم وسی کما دغه خو زو یو کلاس اورسه تاسو وایي چې په لوی کچه تاسو سره مرسته وشي نو تاسو به نور خلکو ته مرسته اوس بل پښتنه دا کول غواړ چې تاسو وایي چې تاسو خپل ماشومته هم دا منتقلوي دا کوم چې تاسو زده کړی کوم چې تاسو خپل
ترنه کړی فکر کوم تاسو ویل روان دي خبرو کې نو دا تاسو کول غواړم د لور نه علاوه نور خلکو ته هم منتقل وي کنه واز تاسو لور تاسو شاګرد دره نه زما مون کم محله چې کم دغه کې زما لور دا یو تر زوی ملي دا غی لور دا داس یو دوه درې ماشومان نور دي کنه او اصل کې مون سره دلته د وسایل کم پورم خپل نه دی کړی کور کې نه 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 مې دا کم کسان چې سره زدکړی کی دا ټول تاسو خپل رشتہ دار دي کنه بهر نه پکې سوچ شته لکه نه نه بارنیک ماشومان نه ما سره رشتہ دی خو اصل کې د څه کار دلته مون سره د وسایلو کمی بي نو اغه لمونږه غا فیسیلیټی نشو ورکول کم چې ماشوم ته پکاري دلته مونږ وختنه کو چې را حکومت ما ته دسی یو کوارټر راکی چې هغه کې زناس تیم دا کارم کوم او دا کم راتون کې کم ماشومان زمون نسل نوجوانان دي ورتره ورتره غیدو له دا ټرک اٹ کارم خیمه او زه خپل بچو باندې تعلیم هم کوم جی صحیح سمده اوس د چینک او پیالو یو سیټ یو عام تن تاسو نه اخلي نو پسو باندې خرڅه ویسه دا جی مونږه د کې یو ټری وی یو چینکی او شپک پیلې وی دا مونږ دلته جی 3500 روپے باندې ورکو کنه جی د کې چره دا سامان ار سم روړو تیار سیټ ورکو جی 3500 روپے باندې ورکو جی د کې یو ټری وی شپک پیلې وی یو چینک اور سره 3500 روپے ورکو او پدې کې چې کم نه تاسو او تاسو په څومره مصرف راسي اسې اندازه تن دې باندې جی زمونږ مصرف راځي دا چې 2200-2300 روپے زمونږ په یو سیټ باندې مصرف راځي او یو ورځ یو نیم ورځ لګي کنه جی مهنت پکې ډیر دی ټول یو نیم ورځ کې د مصرفدار چې دغه په لګي او دغه شانته ها او یو ټرک چې تاسو تیار وې نو مطلب د ټرک چې کم نه نسې حساب کتاب سره د دې سپرایسینګ قیمتونه وي د ټرک جی دا څه کار دی کې مختلف ټرکونه دي د راکټ بیل ریټي د هینو بیلی دا چې نو موږ د راکټ چې 5000 روپے خلو دې کې چې ټول مټیریال رنگونه او پټرول او سامان او لاس د پاره کپڑا کنه پینا دا ټول رنگ ساز روړي هغه یو ټرک مونږ په درې کسانو تیارو نو مونږ سلامت ټرک دلته چې 6000-7000 روپے ملایږي جی شپږ 2000 روپے دا تاسو په واځي باندې کوي ا نه درې کسانو جی درې کسانو باندې دا کیږي ام یو رس کی درې کسان مطلب دا چې تاسو په درې کسان تاسو لکه مطلب دا چې ما خبره مقصد دا چې تاسو سره نور کسان هم دي چې غیر سرکار کوي ا بالکل جی ما سره نور کسان هم دي کار کوي لکه څنګه ما سره یو سمی دی اورنګزیب دی فراز دی قاسم دی دا ډیر خلک دي ما سره جی چې ما ته مختلف کسان به ټلیفونونه کوي چې را مونږ فلان کیږي کې ټرک او فلان کیږي کې ټرک او کا نو بیا زه د خپل ټیم ځان سره غوړم جی صحیح سم ده دا خو دا غشه دا لوخ یو دي کې تاسو هغه څه استعمال وي کلر دا رنگونه دا کوم رقم کلر وي برش زو دا رقم کې سم کوي چې کوم باندې تاسو کار کوي خاص کر پر چینه کو پیاله چې تاسو لیکل کوي دا پس سره کوي دا جی دا عام کم ټرکونو باندې چې کوم برشونه دي له پر غزنو مخلي جی دې کې به خپل نمبر دې کې خپل نمبر کنه یو 20 نمبر یو 12 نمبر دې کې به خپل خپل چینک د پاره پیاله د پاره بیل برش هغه نمبر واري وي کنه هغه نمبر سره موږ هغه برش وروړو او هغه باندې کار کو او دې کې دا عام پینټ چې کوم کم ماستر پینټ دی دې پیالو چې نو کوم باندې موږ ماستر پینټ لګو او هغه د پاره بیا موږ شاینینګ د پاره امدا سي ماستر وارنش لګو اچ تیار شي هغه به لفافه کې بندو ماستر پینټ لګو دې دې باندې ها او دې موږ دا غم د دې موږ دا غم ورکو دا به یو په اور نه دی کنه جی لکه تاسو کاوه تیار کله او کاوم دی کې واچلو به چې دا تاسو ملمراشي هغه ته به تور ډیکوریشن ترو باندې ورکوي نو دم کیږي دا به رنگ دین نه نزي او په اور اور باندې چې کې دی تاسو جین وغه سره غ کلر خرابيږي دې د وجه موږ ارچا لګو چې دا به په اور نه دی چې به بل څه کې پخې به دې کې اچو ډیکوریشن په ترو ته بل چا لور کولې شپه کې چې کلې شي جی خا مطلب دا چې هغه کپور کې خود خو پینټ برو به یې کنه بالکل امدا سره جی امدا سره صحیح او تاسو کینه چرته ناس تم چرته کم ځنه خلک سره رابطه څنګه کوي تاسو کم دي سافیس ته دفتر دي سي حساب سره نه جی بس دا سي تاسو دي سنگ پلیټ فارم دي د باندې د ما نمبر راځي بیا ما سره کانټاکټ کوي یا دغه چې دلته ډپارټمنټ نه چټي کوم بیا کور کې ناس ته ما سیکنډ ټایم نو خپل کور کې کار کوم نو چې کور کې کارو کوم بیا چې څوک کم ډیماند ټو کې ما ته واتس اپ باندې را سند کی بیا غیله زا غرنګ ډیماند تیار کوم او غره لوکیشن را کی هغه لوکیشن د ولغه سامان اور سوم جی صحیح او تاسو چې ډیپارټمنټ تاسو نور بل څه روزګار هم لري داسې سم نو کریم دا خپل یو کلاس 4 ملازمي مجي نو زه چې دلته کلاس 4 ملازمي یو کوم بیا دلته نه پاره شم نو بیا ز خپل شوق پورو کوم دا ټرک آرټ کار کوم او دا دومره چې هلی زلی کوم نو دلته زمې مچ حکومت ما سره لک سپورټ او تاونو کی چیرې مال داسي یو زیرا کی او یو کېډ
د حکومت نه حکومت سره سپورټ کی پوه شم ورسره تاسو حکومت حکومت تاسو دا خبره چې کم نه روان دي تاسو دا وکړل چې بلکې دا دریم ځل شو چې مونږ د حکومت خبره کو او تاسو حکومت خپل دا غږ رسولې ده یره جنو داسې پلیټ فارم نشته چې ما نه رسولې داسې لکه څنګه د مونږ ډي سي پېښور وغې ماته ایوارډ را کړی لري کمشنر پېښور وغې ماته ایوارډ را کړی لري ډي سي خیبر و امي هغې ماته ایوارډ را کړی دی ڈی سی پینډای و امیر کیک صاحب هغې ماته ایوارډ را کړی دی ڈی سی انګوری هغې ماته ایوارډ را کړی ڈی سی لکی مروت دی هغې ماته ایوارډ را کړی بس تاسو دا ایوارډونه او شیلډونه ما سره دمره پراته دي که نه جی بس څه نه ویلی نه شم جی مطلب دا دی چې ته دا ویل چې دغه ایوارډونه دغه شیلډونه چې کم دی نو د اسماعیل د لاس ډیکوریټ کړی شوی پیاله کې چې کم دی یو کپچې ته نه جوړیږي داسې ده بالکل همداسې بالکل همداسې رجی همداسې ر بالکل او جی همداسې ده ښه ښه نو تاسو د کور ډیمانډ خو دی وکړو او دا خبره چې ډېر خلک د حکومت نه چې کم نه ډېر څه غواړي هر سړی چې کم نه ګیري شي زم ته ډېر څه غواړي بالکل او تاسو ته هم ډیمانډ او دا هم یو لویه خبره چې ستای نه خوري کیږي کنه بالکل او جی د دې افسرانو ډېر مشکورې ما چې دې ما غوندې کس ته دومره سپورټ راکړو دې دومره نن چې زه سیم د دې افسرانو د وجې مجي کدا نن تاسو پلیټ فارم باندې زرا زم دا تی نور پلیټ فارم باندې را زم نو دی افسرانو د وجې مجید دی افسرانو ماتره ډیر تاون کړي لري او ډیر زم ما ډیر اوسل ابزہی کړي دی جی صحیح صحیح اوسره ته چې کم دینو پروګرام وخت ما سره بل مل ما هم راځي هي سره هم خبرې ترې کو او دا را تو وای چې مشهور چې کم ټکی دی یا تور دی یا چې کم تا ویل کیږي چې دا پر ټرک را لولې کو تا له پم خندا درځي دا ست خندا پکې چې کم لیکلی شي وي نو زه غواړم چې هغه راته انا دیک مگر پیار سے او شان سے کسی میں سے پورتو کے او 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 دا تو مختلف کسان راضی بس در سڑی خپل شو کی سو کوئی چ مگور چ نسو زیو غٹ ستر گیو دمر غوسا او مگور چ نسو زیو غٹ ستر گی دمر غوسا دا تے مختلف دیک مگر پیار سے ماں کی دعا جنت کی ہوا تم جیو ہزاروں سال ہر نمازی کو سلام کہنا جی دل ہزار ماشی دا تے جدید سے ڈیمانڈ کی خاندان وہ مولی کو جی بس صحیح صحیح او دا دې سره سره چې کم دې نو تاسو پر رکشو باندې د لیکل کوي کنه صرف ټرکونو باندې کوي او کنه رکشو باندې ملکو رکشو دا ټاپو نه دي چې په دې باندې کار کو موټر سایکل باندې مون کارونه کړی دي سایکل باندې کار کړی دي سپلو باندې کار کړی دي او څوک چې بس کم ډیمانډ کوي دا کار مونږ کوو ولجی صحیح سماده اخیره پښتنو په دې به ختمه هم کو اسماعیل او غدا کچرې تاسو سره مرسته وشي حکومت سره مرسته وکړي ټیم دې برابر وي ورسره برابر وي نو دنن لس کال پس او پنځه کال پس که ژوند ژوند او چرته ځان ویني په دې ځای به کنه مطلب دا دی چې دا آرټ به نورو خلکو تم خبر کړی وي یره جی ز راتون کې مستقبل دا ګورم چې زبدا ټرک آرټ کار چې کوم دی دا به آل ورلد کې خلکو لخیمه ز خپل یو مستقبل ډیر غټ مستقبل ګورم جی ها دا غټ مستقبل ګوري او دا دی ټرک آرټ مستقبل په پاکستان کې څنګه ګوري ما خو دا باغیره وي خو مستقبل د ټرک آرټ د ټرک آرټ د دې مستقبل چرته ویني ته دې څنګه ویني یاره مستقبل خو جی د ورس پر ورس ختميږي لګیاري ټرک آرټ په پاکستان کې ختميږي لګیاري دا خو مونږ یو څو کسانو جی ډیر ژوندې کړې دي ګنې ټرک آرټ ورس پر ورس دا اونر ختميږي لګیاري د لږ چې لک سپورټ ملو نشي دا ختم دی جی دا ټرک آرټ اونر ختميږي لګیاري صحیح نو استاد څنګه ته هنرمندانه لګیا دي ژوند دی بساتی څنګه چې ته خپل ماشومی ته خپل خپلوان ته خپل شاګردان ته چې منتقل کینو او ورسره چې کم دینو ارسبا ټیک ټاک استاد گزاره د کورن غری صحیح په گزاره دی وسه سی روانه را بس جی اغه وخت الله ته ری کنه الله تعالی نه ډیر راضی و بس یو پوک یو خواهش هم نه چیر مو خپل بچو باندې ډیر هاي تعلیم کولی چې کم د تعلیم کم کمیانې ما کړی او چې کم محسوس کوم زم چې راتلونکي مستقبل کې زم ما بچو کې هغه کمیانې را نه شي جی سمه ده سیده ور سره غواړی چې تعلیم خو بالکل په هانو موي مشرانو موي ډیر زیات ضروری دی نو اسماعیل خبرې ډیره پاتې شي په نورو خبرونو کې بیا هم کو ز فکر کوم تا د ټلیفون راغې نو اني وی اسماعیل سره ډیره مننه کوم چې مونږ ته د وخت راکور سره د خبرې تر کوستا یو جهان مننه ډیره مهرباني کله مونږ کتون کو اوس په سوشي بو کې با یو بل هنرمند ارشاد نور خټک چې د هنګو کربوغه شریف سره تعلق ساتي د سره په دې پرونه کې ملمکی غو تراغي خپل دمه د مینه پس را شنو د ارشاد نور خټک سره خبرې ترې کو
میروستو تاسو وجود خبر پختونخوا هنګوز له کربوغي شریف ته چرته چرته دا وخت ارشاد نور خټک په دې خبرونه کې ملمکی ګیر ارشاد نور خټک په خپل باندې د وال ډیکوریشن یعنی دیوالونو د ډیکوریشن یا د پینټینګ او 3D لپاره پیژندل شو خپل یو اکیډمي هم لري نو دا وخت را سره په دې خبرونه کې ملم شوی دی ارشاد په خیر راغلی ستړی مشه السلام علیکم سر څنګه تاسو ښه مننه خیر دې مننه دا خپل کار د سکه ما استاد لړنو د تعارف هم کړل خو غواړم چې تاسو خپل خپل زموږ اوریدونکو کتونکو دوه چرشاد نور خټک څه کوي سر په ډیر میډیم کې کار کوم نن سبا زیات کار په دیورونو باندې ډیکوریشن کار کوم لکه 3D ډیزاین ورته وایي نن سبا ډیر مشهور دی دغه کوم یا په دیورونو باندې داسې څه یو برډز وغیرہ ڈرا کو خلق تو پرومز کی سمپل ڈیزائن وغیرہ بھی تو کو اور دین علاوہ نور سے مطلب ہے کہ سمپل ڈیکوریشن یا 3D ڈیکوریشن 3D جیسے کہ 3 ڈائمنشن کی بس دا مشکور دین تھا بس زیادہ کرنا تھا پدی باندې کو صحیح صحیح اور سمر مودین نے کم دین دا آرٹ دا کار کے سمر وقت نا پڑا سم کال میں چلو دا اوڑو کیوں دے سر دا سکول لائف نا صحیح صحیح مطلب دا مشمول ادا چانس دا کړه دے کنه مطلب دا خدا داد دے مطلب دا تا گاڈ گفٹڈ دے سر انسان کی دا صلاحیت بچپن نہ موجود وی ہر انسان کی مطلب آرٹ موجود دی جے کلا زکڑو کی بے انسان نور وی سر زکڑ زیاد اسی کنا نو ما اول زکڑ نہ وکڑی جان نہ بل گیا جے کلا مت پتہ ولے کی دلے چے دا کا پھڑی ضروری دے مال پارا نو بیا ما بقیدہ زکڑو بڑلا چا کم جیسے کمیکیٹ نو سپر کم تڑڑے کم کالج سسنگ چانس زکڑو کلا سر شروعات میں خپل کلی نه خسته کزن مده حکمت استاد رئیس سره می کار کړو ډیر رحمت استاد په بدل کې مشهور پینټر دغه سره تن پر کړو بیا لاړم په هارت تا سرلیاقت تا سرلیاقت یو ډیر پورت فیمس ارتست تا دغه سره مډیا مودا تیر کچی 47 سره ماته کړو نو ما ته ډیر زیات زده کرا نو درې نور چې څومره سینیر دي زماتو زمو استادان دي خو خاص کر د درې کسان نه ما پیدا تکړه صحیح صحیح او سمر کار دے کڑے ترو سپورے مطلب دار جی سمر دی والو بان ایڈورٹائزمنٹ دا 3D سمر کار دے کڑے او سس دی کڑی دی سر مار مینا دے کڑے شمار مینا دے کڑے کو بشمار کار دے زکہ چے دیر زین کی مختلف ایریاز کی مطلب خلق ما غواڑی پ ڈیکوریشن دے پارا نو ماتے تعداد یاد نہ دے خو خ دیر میں کڑے شکر دے لگا 15 16 سال چے سڑے کار کئی نو کوشش چے غا ریگولر لگے جی دیر کار دے کڑے نو ما دیر بشمار کار کرے الحمدللہ او خوشحالے بگے خوشحاله دا تاسو مې زکه کوم مطلب دا چې کم کار سړی کوي د زړه نه کوي د شوق نه کوي خو چې دا غي سلم او ته ملاویږي نو بیا پکې خوشحالي دوه چنده کیږي دا تاسو مې زکه وکړو ها او په آرټ کې زیات تر کم قسم کارونو ته نه غوښتنه زیاته کیږي چې کم قسم کار زیات شي وال پینټینګ 3D یا چې کم دنو څه قسم شیزونو دنو زیاته غوښتنه کیږي زیات تر ډیمانډ چې کم دی په د سکیچینګ ډیر زیات کیږي کم پنسل ورک یا کلر پنسل سره کار چي دا په دې نه علاوه سره چې کم تاسو ما فرست ټایم خبر اورئ نن هر څوک مطلب یوټیوب کې چې ویډیو غري به چې ما تاسو ډیزاین په روم کې وکنو نه سبا زما زیات کار چي دا په روم کې زه ډیکوریشن زیات کوم حالانکه دین علاوه خطاطی کوم او مطلب سکیچینګ هم کوم پینټینګ هم جوړوم او زیات کار نن سبا چې زما د هغه په دیوارونو باندې 3D ډیزاین کوم خاطر ډیزاین کوم او سر اسې د یو کمرې ډیکوریشن د پاره مطلب دا دی چې دا ډیکوریشن د څنګه کې مطلب دا لیکل کوي کنه سه ګلونه ځوړندې سه شي حساب سره کې دې ته دا سی وی کنه سر یو په سپری باندې کیږي سپری ماشين چې د هوا ولا سپری ماشين چې هغه کوم ګنا پټ کو کم کې رنگ چې چوي شي هغه سره هم کار کیږي په برش باندې هم کار کیږي اور دین علاوه مطلب مختلف خلق ټپې مپې رقم چې ډریس ورته وایغه وتلې په ډریس باندې ما کار نه دی کړی زه صرف یا په لاس باندې ګراف ډرا کوم ګراف کې کار کوم یا بس په سپری باندې کار کوم سی او پینٹ سے استعمال ہے کم رقم کلر استعمال ہے یا برشونه یا سی سب سر پینٹ کے نام ملتے ہیں ایل پینٹ زیاد ڈیکوریشن دیا کوم پر ڈسٹمبر کیم کوم ڈسٹمبر پینٹ چ کوم پدیور نو باندھ لگے دا ویدر کوٹ ورتے ویدر کوٹ کی کوم نو دا دری الموسٹ استعمال ہی صحیح او دار تو ہے چ کم دے نو سی ہوتا یواز ایک نورمل گری ہوم دا سر دی پتی کار کے سر ما سر یو وڑو کے ورور دا اکثر هغه بیا موال را سره کزن وغه شتان را سره اوس بدری کسان ما سره یو وړو ورور میو کزن دا وړو کې بس هغه ځان سره بیا هغه تکره هم کوي او کار هم شکر دی روانه
صحیح سمه ده مطلب دا دی او اوس چې کوم دین تا ته چې کوم دین استه اکیډمی ده څه شي دلته چې کوم دین استه سر نن سبا ما مطلب چې دا د اکیډمی په لور کړی فرست ټایم دا کرونو لزم سیکنډ ټایم د کلی مشمان ته ذکر هم کوم ځکه ما سره سره دا خلق مستقیم په کوم استه یو خسته انټرنیټ کمزور استه وازن خلی نو ما ته پکې دغه مشکل هم د جستا په خبره باندې ځان خو په کوم مات کې کار کوي مطلب ماشومان ته چې کوم څه څه اکیډمی کې ها دا اکیډمی چې زما د پلیس وکھانګو کربو او شریف کې دی او دې کې ما سره زیات تر سټوډنټان چې کوم دي د کیلیګرافي دي د خوشخطه والا ځکه چې سکول ماشومان دي دوی ته په پات کې ډیره مسله وي کنه یو سټوډنټ هغه ډیر ټیلنټډ یو خدي خرابې کې په وجه باندې ته دوه مارکس ډیره مسله وي نو ما سره زیات تر کسان د اردو خوشخطه او د انګلیش خوشخطه دي نه نه نو نو ډراینګ ولا ما سره شته پینټینګ ولا شته دي په تا دا زیات د خوشخطه والا څومره سټوډنټان دي طالب علم دي سور دي دغه په دې اکیډمي کې تقریبا یو تین چار مہینے ہو شی بیا تقریبا شل نہ زیاد کا سان دی ما سرا خدا دا سی کار دا چی دا پریکٹیکل کار دا چی ایو تا خدل دا چی شل نہ مطلب سڑی منی جات شی بیا بوجم جوڑی دا ما دی پارا دیر کا فیلی سٹوڈنٹان سی او یو ما شم نہ تکم دین فیس سم راخ لی سر فیس دا سی دا کنا چی دل تا کی لگ کمی دا کلی لکی خبر ہے تقریبا دا یو کلیگرافی والا خطاتی والا چی دا ہزار بھی ڈرائنگ والا 2000 اور پینٹنگ والا چکم دے 3000 دے اور ڈیر منصف فیس تدا دکلی لے والا سرا کنے فیس بھی زیاد سر ہم ہوئے چی چوب سزدہ کی خیر دے فیس تی کمی و چی خلق سزدہ کی صحیح دا خپل کار کم لے والا کمی کچھ طرح سوال غواڑے دکھ چی سٹوڈنٹان دی ہم دی نور و خلقو تم لگے خپل کار منتقلے لکر زان سرے نساتے نو کمی کچھ تیرہ سوال غواڑے چرت زان وینی راتلون کی کلونو کی راتلون کی وقتونو کی کوشش خو مې دا ده چې د دو مستقبل به الله تعالی جوړي کوشش زما ده چې زه بھرپور مطلب چې مدد وکم چې د دو مستقبل هم جوړ کړم او خپل مې دا اراده ده چې پاکستان کې د آرت هیڅ قدر نشته زه وایم چې که چېرته بل ملک لاړ شم که نه نو چېرته به زموږ د آرت قدر وشي د انځورونه چې کوم جوړو د تصویرونه جوړو دلته کې سر که زه ډېره خوري وکړم که نه خو څوک هم زما د آرت قدر نه کوي مطلب په زور باندې به دا قدر پیدا کیږي او چې ان شاء الله بل ملک لاړ شم یا یو کې تلاړ شم یا چېرته لاړ شم نو ما ته به خپل آر قدر اول په خپله باندې دومره زیات شي چې بیا به ځان پکې ډېر زیات خوشحاله هم سر هر سړی چې مطلب دا دی ستا غونته ځوان تکړه چې هغه داسې یو هنر لري یو آرټ لري نو هغه نورو ملکونو ته وړي نو خوښه نه ده چې په دغه خپله سیمه کې دا شل سټوډنټان دي دا څلوېښت کېدی هم شي دا شپېته کېدی هم شي دا سل کېدی هم شي او دا اتیا کېدی هم شي مطلب دا دی سیوا کېدی شي نو په دغه طریقه باندې دا بړوان دي او د دې سره به دا سوچ او دا قدر به سیوا کېږي نو په دې مطلب د خپل آرټ دې د قدر سیوا کولو لپاره په خپله سیمه په خپل علاقه کې تس تس څه حالې ځلې کوي مطلب دا دی چې څه داسې دي چې ته خلک په دې پوهه کې چې نه دا یو مطلب یو آرټ دی یو فن دی یو هنر دی او دا خدای پاک چې کوم دی نو چا چا ته ورکوي هر چا ته نه ورکوي سر دا سی یو کنه چې ما پهلا دینه زه کوهاټ کې اکیډمي وایم کوهاټ بنگ شباب کې موږ اکیډمي کولو کړه هلته کې خلکو کې ډیر شعور و تدا هم زیاتو سټوډنټس به زیات راځي په دلته چې ما کلی ته سوچو کوم چې خلکو کې ټیلنټ شته صلاحیت پکې شته خو مقاومت نشته هغه د وځي زمندل چې راغلم دلته کې کلی ته راغلم صرف په دې وجه باندې راغلی ته ګټه مې نشته ګټه مې صرف دا چې د کلي کام بچی مانه زده کړه وکړي چې د دوه مستقبل جوړ شي دا زما غټه ګټه ده نور د پیسو ګټه زما دلته کې نشته ده خو زه په دې باندې ډېر فخر کوم چې یو بچی مانه څه زده کړه وکړي چې هغه مقصد شي یو بچی تعلیم نه وکړي چې هنر زده کړي که نه نو هنر هغې ته ډېر لاس ورکوي ما تعلیم کړی سر ما ماستر کړی ډیګري زما کیس کې پرته ده دلته کې د پارک باندې چلیږم سیستم دا ده صحیح سمه ده مطلب دا دی چې تاسو ماسترز کړی دی وایي چې په آرټ باندې چلیږي ښه سمه ده خبرې خو مې سره ډېر لږ غواړي چې سر نورې هم وکړم خو د بدقسمتۍ نه ستاسو انټرنیټ هم لږ غونته کمزور دی آواز هم منخلي او تاسو سټوډنټان هم ناستی نو ته هغې ته لګیا یې چې کم دی نو زده کړې هم کوې نو زه به ستا ته اجازه هم درکړم ډېره مننه کوم تر دې دمه په راتلونکي خپرونو کې به نورې خبرې ترې په دې باندې کوو تا سره ارشاد ته یو ټیلنټډ تکړه پښتون ځوان یې نو مننه دې کوو تر دې دمه چې موږ ترې وخت راکړ ستا د خبرې ترې وکړې یو جهان مننه ډېره مننه سر خوشحاله عزتمنه
د ډیوا کډرمنو کتون کوم د دې سره د ولولې خبرونه وخت پای تر رسیدل تلونکیونه بعد نورو د غشن تکړه ځوانانو او پیغلو سره تاسو روان درازو تر هغه ځو وکیل خان تاسو نه خپل اجازه تل ویلا پامان